د شپې داستان داستان د خبرونه قدرمنو مینوالو سلامونه او درنښت هیله لرو چې ټول بروغ جوړی د شپې داستان د خبرونو په لړ کې درته د حسین اول یو بل برخه وړاندې کوو. هیله من یو تر پای را سره واوري. کاکا جانا ایوا میا شروع سب موک کلی تک خدای کول درشو. هاغوی مو موټر کې پوله محمود خان ته یوړل. گاډی تیار ولاړ وو، ور وختل او د کلی په لور روان شول. مور او د کاکا زوی میرا سره پاتې شول. ما وی کله چې موږ کلی تللو دا به هم را سره یو ځای ولاړ شي. مور می ډیره خوشاله وه. پنځه وخت لمانځه کې به زما خو سره خواښې ته دعا کوله. پخوانی کور مې پرېښود او په خاوند مې وسپاره. زموږ نوی ژوند په نوي کور کې پیل شو. د ژوند هر شپه ډیره خطرې ده. حسین زما د مور ډیر قدر او عزت کاوه. په هغې هم خپل انګور ګرانه وه. څو ورځې به د حسین د پلار له کوره موږ ته پنځه وخته ډوډۍ راتله. له یوې اونۍ وروسته حسین پلار کره لاړه. زه د تره زوی او مور مې یوازې په کور کې پاتې شو. له معمول سره سم به خپلې دندې ته تلمه. د حسین پخوانی موټر راسره و. نوی موټر د حسین سره و. موږ په دې نوي کور کې یخچال او مکمل آشپزخانه او نور ټول سامان او لوازم درلودل. د مني موسم را نږدې کېده. ګرمي ورځ په ورځ کمېده. شپه مخ په یخېدو وه. د حسین له راتلو سره مې اقتصادي ستونزې حل شوې وې. کور مې ودان شو. دوستان او ملګري مې زیات شول. خپله دنده مې په ښه توګه سرته رسوله. کله ناکله مې ملګري او د څانګې رئیس او مدیران مېلمانه کول. په هغوی زه ګران وم. همدا وجه وه چې څو ورځې وروسته یې د نشراتو د رئیس په توګه وټاکلم. په لږ وخت کې مې اړیکې تر وزیره ورسېدې. یوه شپه مې د اطلاعاتو او کلتور وزیر او ځینې رئیسان مېلمانه کړل. زما خسر یې پېژانده. په همدې ترتیب سره مې تماسونه زیات شول. له خسر سره د شاهي کورنۍ یو دعوت او مېلمستیا ته ولاړم. په مېلمستیا کې پخوانی پاچا حضرت محمد ظاهر شاه او د هغې د مېرمن د شاهي کورنۍ نور غړي، عالي رتبه مامورین، جنرالان حاضر وو. زه او حسین د خسر په شمول په دغه شاندار محفل کې په یوه میز سره یو ځای کېناستو. ما په دغه محفل کې د خپل خسر پېژندګلوي ولیده. د یوازې ظاهرشاه ته ورغی، روغبړ یې ورسره وکړ او نور زیات راغلي مېلمانه زما خسر ته ستړي مشي ته راغلل. پټ په زړه کې د خپل خسر په شخصیت پوره خوشحاله شو. د شپې تر اخره پورې موږ په زړه پورې موسیقي واورېده. د حسین ښه ساعت تیر شو. ورو ورو د هغې وخت ځینو لویانو د خپل خسر په سیوري کې او هم یې د خپلو لیکنو او راډیوي داستانونو په وجه وپېژندلم. موږ د کور د کارونو لپاره مزدوره نیولې وه. هر څه به یې را تیارول. د پخلي او خاصو کارونو لپاره مو یوه بله ښځه نیولې وه چې په اشپزۍ پوره پوهېدله. له یوې ورځې نه مو بلې ته ژوند پر مخ روان و. حسین د پلار له کوره ښې ډېرې پیسې راوړې وې چې په بانک کې مو ذخیره کړې وې. زما روزمره ژوند پې تېرېده. څه موده وروسته موږ خپل کلي ته د تللو نیت وکړو. مور مې راته وویل چې کلي ته به لاړ شو. کور مو خوشې پرې ایښی دی. حسین هم د کلي تګ ته لیواله وه. د شپې له خوا مو تصمیم ونیو او خسر ته مې د کلي د تګ وویل. هغوی وویل لاړ شي، څو ورځې به مخې تېرې شي. سبا ته د پنجشنبې ورځ وه. د کور خدمتګار ته مې وویل په کور به پام کوئ. هغوی بیا هغې زموږ د کور په پیاده خانو کې اوسېدل. شپه ورځې کور ساتلو. سبا سهار وختي موږ بازار ته ولاړو. د کلي کور لپاره مو سودا مودا وکړه. د حسین نوی موټر مو د هغې د پلار په کور کې ودراوه. په پخواني ګاډي کې موږ کېناستو. له کابل نه مو د ننګرهار په لور حرکت وکړو. زما لومړی ځل و چې د جلال آباد په سړک کې مو موټر چلول پیل کړل. پل محمود خان نه ور تیر شو. په صنعتي سیمه ورغلو. د سترګو په رپ کې د حربي پوهنتون له مخې نه تیر شو او تنګي ته ورسېدو. مایپر ته چې نږدې شو ادې مې خوب وړې وه. د کاکا زوی خو آن لا مخکې سترګې پټې کړې وې. حسین پورې غره کې د اوبو خړوبې ته کتل. د غره د جګو ګړنګونو نه په سیل بوخته وه. همدا یې راته وې، سهاره پورې د غره منظره څومره ښکلې ده. ما وی هو، دا خو د دې غرونو ښکلاګانې دي.
که د کونړ د غرونو منظرې ووینې، په تیره بیا تر برګي مټاله پورې د غرونو او د درو ښایست وګورې، دا کابل او نور به دې بیخي له یاده ووزي، او یا خو چې د سوات په ښکلاګانو ورچکر شي واپس به تیرا ونه ګرځې. سهاره خدای ته وګوره، ورله مې بوزه، که ژوند باقي و او وخت مې پیدا کړ خامخا به دې ورته بوزم. اوسه یې وخندل، دا به کله وي؟ ما خو درته وویل که ژوند یاري وکړه دا ټول به وګورو. په همدې خبرو مبرو کې له ما یې پره ښکته شو، موټر مې په بیړه چلاوه. اوسه یې د سړک دواړو خواوو ته کتل، د نور څه په فکر کې نه وه. سروبي ته ورسېدو، موټر مو ودراوه، د سیند په غاړه مو دمه کوله. مور مې، هوسۍ او د کاکا زوی مې له موټره راښکته شول. زه هوټل ته ورغلم، هوټلي ته مې ډوډۍ وویل. د هوټل شاګرد راته آن د سیند د غاړې ډوډۍ راوړه. د هوسۍ دواړه پښې اوبو کې اچولې وې او سیند ته یې کتل. د ډوډۍ په چوټ کې هم نه وه. له دمې وروسته بیا د جلال آباد په لور روان شو. هغې وخت کې سړک پوخ و، موټر ګړندی روان و. د لغمان په کس کې رانه هوسۍ پوښتنه وکړه، ویلې سهاره دا پورې کوم ځای دی چې هوار معلومیږي؟ ما وې دغه لغمان دی. هغې وویل دا خو ښه پراخه مځکې لري، هلته لرې جګ جګ غرونه ولاړ دي، څومره ښه. هوسۍ تا خو یوازې کابل لیدلی دی، زموږ ټول افغانستان ښکلی دی. په دې خبرو کې لهو چې له درونټې نه تیر شو او په لږه شیبه کې جلال آباد ته ورسېدو. هوسۍ ته د جلال آباد ښار نوی و، هرې خوا ته یې حیران حیران کتل. د جلال آباد کرمۍ یې په مخ خولې راماتې کړې وې. په ټول ښار کې مې موټر وګرځاوه، ما وې چې دوی ټول ښار وویني. بیا مې موټر ودرولو، یو هوټل ته د سای څښلو لپاره وختو. له دمې وروسته مو تازه میوې له ځان سره راواخیستې او د کلي په لور مو حرکت وکړ. مازدیګر کلي ته ورسېدو. سړک د کلي له اړخه تیر شوی و. په هغې وخت کې په دغه کلي کې پنځه شپږ موټرې په ورځ کې تلې راتلې. موټر مې ښه د کلي نږدې څنګ ته وروست. نور نو سړک وړاندې بل کلي ته غځېدلی و. موټر مې د سړک تر څنګه د یو کلیوال د کور دیوال پورې ودراوه. کوروالا ته مې وویل چې په موټر درسره پام کوه. هغه خو پیژندلم. لومړی ستړي مشي وکړه، بیا یې پوره ست وکړو، خو موږ ترې کور ته روان شو. خړانۍ لا نه وه لګېدلې چې د خپلې کلا دروازې ته ورسېدو. له موټر نه مو سامانونه راسره اخیستي وو. د کلا په دروازه لا ننوتلي نه وو چې شاوخوا د چم خلک ښځې او نر حیران پاتې وو. هر چا به موږ ته راکتل چې سهار له مور وراره و کومې ښځې سره له کومه راغلل. دننه چې ونننوتلو د کور لوی واړه مخې ته راغلل. کاکا مې هم راغی. مور مې ټولو ته وویل دا منګور ده هوسۍ جانه. د ستړي مشي او روغبر نه وروسته هوسۍ د کلا دیوالونه وکتل. هغې ته هر څه نوي وو، حیرانه پاتې وه. د کاکا میرمن او نورو اولادونو یې له هوسۍ نه ګرد تاوېدل. ما غلی شان هوسۍ ته وویل دا ټول ستا د قدر او عزت په خاطر درسره نږدې نږدې کیږي. هغې وې هو زه پوهیږم. ماما کور ته یې یو ماشوم ولېږه. وروسته مې وکتل چې ماما سره د خپلې میرمنې او زامنو راغلل. د کاکا نور زامن او وروڼه هم راغلل. زموږ کلا کې شور ماشور جوړ و، چرګان حلال شول، د ماښام ډوډۍ تیاره شوه. نارینه په سالون کوټه کې ډوډۍ ته کېناستل او ښځې په بله کوټه کې ډوډۍ وخوړه. په دغه شپه هغوی ټول زموږ په تګ او بیا په ځانګړې توګه د هوسۍ په ورتګ او لیدو بېحده خوښي کوله. د شپې لخوا په سالون کې ګیس لګېدلی و، ځکه چې په کلي کې برېښنا نه وه. تر نیمې شپې ټوکې ټکالې او ساتېری و. د شپې هغوی خپلو کورونو ته لاړل او موږ په خپله کلا کې پاتې شو. په پای کې زه و هوسۍ په کوټه کې پاتې شو. مور مې راغله، ویلې زویا ستا د خوب کوټه تیاره ده، خپلې کوټې ته لاړ شئ، کرار ویده شئ. موږ دواړه خپلې کوټې ته لاړو. کوټه یې داسې جوړه کړې وه لکه د واده د شپې لپاره چې تیاره شوې وي. کوټه د ګلونو او شالونو نه ډکه وه. د کوټې په منځ کې دوه کسیز کټ جوړ کړی و. تر سهاره پورې مو ښه خوب پکې وکړ. سبا ته د کلي ښځې او نر زموږ ستړي مشي او مبارکۍ ته راتلل. په کور کې مو واورېدل چې د کلي خلک رانه د واده ډوډۍ غواړي. له ډېرو نه خو مې واورېدل، ویلې سهار صاحب موږ باید د واده شیرینی راکړې. په کور کې مې له کاکا دوی سره مشوره وکړه چې د کلي خلکو ته د واده نارای ورکړو. ټولو وویل یو غوبۍ به حلال کړو او د کلي ټول خلکو ته به ډوډۍ تیاره کړو. دوه ورځې وروسته مو یو غوبۍ واخیست او وریژې مو په کلي کې واخیستې. اوړه خو په کور کې تیار و. خلکو ته مو استازي ولېږل چې د جمعې شپې ته د واده ډوډۍ ته راشي. یوه ورځ مخکې د چم ګاونډ خلک او خپلوان زموږ په حجره کې راټول شول. سبا ته د واده ډوډۍ پروګرام، د غوی حلالول، د وریژو پخلی، د غوښې او نورو اشپزۍ کارونو سره وویشل. د شپې لخوا له خپلوانو ښځو نجونو زموږ په کور کې چمبې وهلې او سندرې ویلې. په حجره کې هم ځوانان راټول شوي وو.
یو ډل سندرغاړي راغلی وو چې د ماښام ډوډۍ نه وروسته مجلس پیل کړو. ډېرې خوږې سندرې وویلې. د منګې او ستار سره د 1000 ټپې غږونه پورته کېدل. آن د سهار تر اذانه پورې ټنګ ټکور روان و. هوسۍ په خوښیو کې دومره ډوبه وه چې زه یې لا هېر کړی وم. زه یې بیخي له یاده وتلی وم. سبا ته سهار وختي د کلا مخې ته خلک راټول شوي وو. چا غوبي حلالول، چا دیګونه باندې کول او ځینو لرګي ماتول. د کلا د دروازې څنګ ته د حجرې دوه غټې غټې کوټې او دالان د کټونو نه ډک شوی وو. د کلي نږدې خپلوان او د چم ګاونډ خلک او ځینې میلمانه په کټونو کې ناست وو. چا کیدې کولې، چا کار کاوه. ماشومانو منډې منډې راوهلې. دننه کلا کې هم ډېرې ښځې راغونډې شوې وې. له ښځو او ماشومانو نه کلا ډکه وه. هوسۍ ته یې د واده جامې ور واغوستې. ما ته یې هم نوې جامې او تور واسکټ راواغوست. تورې نوې څپلۍ یې راپښو کړې. نوې وریښمینه لونګۍ یې راوتړله. راته وویل چې له ډوډۍ نه وروسته به له هوسۍ سره یو ځای ودرېږې. چا کاسي درته وکړو؟ خپلو همزولو به راته ویل سهاره ډېر ښکلی شوی. ما به له هر یوه نه مننه کوله، خو ورته مې ویلي وو چې عکاسي ودرېدل د کلي رواج نه دی. په حجره او دره کې ټولو میلمنو وګرځېدلم. زموږ د کلا مخې ته شنه لوګي پورته کېدل. په حجره او دیره کې ناست خلک خوشحاله معلومېدل. له دولسو نه ایسته د کلي خلک حجرې ته راغلل. دیره او حجره د خلکو نه ډکه شوې وه. ډوډۍ ورکول پیل شول. د کلي خلکو شمېر تقریبا 400 ته رسېده. سره د ماشومانو د کلي ځینې ښځې هم دننه کلا ته راغلې وې چې هغوی ته دننه ډوډۍ ورکړل شوې وه. تر 2 بجو پورې ډوډۍ روانه وه. هر څه پوره او پریمانه وو. ټولو ویلې چې د لومړي ځل لپاره مو داسې ډوډۍ وخوړه. وروسته بیا په کلي کې زموږ د واده ډوډۍ آوازه خوره شوې وه. خلکو به چې ډوډۍ وخوړه د تلو په وخت کې مې ورسره مخه کوله. تر 3 بجو ډوډۍ پروګرام پای ته ورسېد. موږ هم ډوډۍ وخوړه. بیا یې زه دننه بوتلم. کتل مې چې هوسۍ په پالانکې کېنولې ده او ښځې ترې راتاو دي. زه له شرمه بېرته راستون شوم او حجرې ته ورغلم. حجره خو لا د خلکو نه ډکه وه. د هر چا مخې ته چای ایښی و. د شپې لخوا د کلي همزول او نور خلک بیا راټول شوي وو. منګای وتړل شو. د کلي ستار چې د منګي والا سره ناست و او په خپل ځونډي دا ستار یې ګوتې وهلې. دریم تن خپلې مخې ته باجه ایښې وه. لږ شیبه وروسته د ساز او نغمې غرب جوړ شو. تر نیمې شپې مجلس وشو. د واده مراسم په کلي کې ښه سرته رسېدل. 2-3 شپې وروسته خپلوانو هر یوه په وار سره زموږ ته میلمستیا کوله. میلمستیاګانې چې خلاصې شوې بیا په موټر کې لرې ځایونو ته د سیل او ساتیرۍ لپاره تلو. هوسۍ راته څو ځله وویل سهاره کابل ته زر نه ځو. زما د رخصتۍ له ورځو نه یوه اونۍ نوره هم تیره شوه. هوسۍ ته مې د کابل د تلو وویل. د هغې هیڅ زړه نه کېده. ما وې بل ځل به د ډېرو شپو لپاره راشو، اوس هم دومره بس دی. کاکا سره مې د کلا مخې ته په خپل پټي کې د باغ د جوړولو مشوره وکړه. هغې وې پسرلي کې به بوټي واخلم او باغ به جوړ کړم. موږ کابل ته د تلو نیت وکړ. مور مې ویلې دا ځل درسره نشم تلی ځکه چې دلته کور کې هم څوک نشته. یو د کاکا زوی دې دلته راسره دی. دا خو اوس هغه پخوانی کور نه دی. یو څوک به رانه غلا وکړي بچی. مورې موږ نه بغله څه یوسي او بیا په دې کلا راختل خو ډېر ګران کار دی. زویا دا خو څه کابل نه دی چې پولیس دې په هر څه پام کوي. هلته خو شپه هم لکه د ورځې په شان رڼا وي. څوک په څه غلا وکړي؟ دلته خو کلی دی. اوس هم د چا سترګې راته نه غړېږي. رښتیا چې بېګا ته درته سپیلنۍ لوګی کړم چې له نظره نه شي. د خلکو در پکې سترګې وې. سترګې دې نظر نه کړي. مورې که ستا رضا وي نو سبا ته به په خیر سره موږ کابل ته لاړ شو. هغې وې ډېره ښه ده زویه، لاړ شه چې غیر حاضر نه شي. بېګا ته مې خپلوان راټول کړل. پس له ډوډۍ مې له هغوی نه د تللو اجازت واخیست. هغوی ټولو موږ ته دعاګانې کولې. سبا مو یې په دعا سره رخصت ترې راواخیست. مور مې اوښکې تویې کړې. هوسۍ یې لاس او پښې ښکل کړل. له خپلې خواښې سه یې اوښکې تویې کړې. خدای پاماني مو ترې واخیسته او کابل ته مو حرکت وکړ. د جلال آباد په ښار کې مو د خان کاکا دوی لپاره د مالټې او سنترې ګنډیرۍ ورسره واخیستې او بیا د کابل په لورې روان شو. په درونټه کې مو د 2 دقیقو لپاره د ننګرهار د پوهنتون ودانۍ او بڼ له نږدې نه ولید. د درونټې له بنده چې ورتیر شو د ډنډ په غاړه مو د ماهیانو پروژه ولیده. په ډنډ کې دومره هیلۍ ناستې وې چې د اوبو مخ یې پوښلی و. د لغمان په کڅ ورغلو.
اولان د ډاک پمنس کې په خوانی سپینا او خړبخونه تانخ کاریده لکه سن تیر شو در وخاد الفت صاحب زیارت ته مدعا وکړه ځای په ځای هوټل نه وو د لارې مسافرو پکې د مکه ولا د هوټلو مخې ته به څو ګاډي ولاړو سروبي ته راښکته مخامخ د پورې غره په یو ګړن لاندې د سیند په غاړه مو دمه وکړه موټر مو د سړک په څنګ کې ودرولو او موږ سیند ته ورنږدې ورښکته شو هلته د یوې هوارې تیږې په سر سیند ته ورڅیرمه کېناستو لومړی مو کباب کړی چرګ چې مور مې راته ایښې وو راواخیست ډوډۍ مو وخوړه د سیند شور د غره منظره او ښکلي طبیعت زړه راښکونکی وو هیڅ مو زړه نه کېده چې له دغه ځایه راپاسېدلی وای له ډېرې دمې وروسته مو بیا حرکت وکړو په سروبي راتیر شو د مایپر غرونو ته ورنږدې شو د مایپر په ترۍ کې هوسۍ بیا د پورې غره ښکلې منظرې ته متوجه وه له ځان سره یې ویل څومره ښکلی غر دی د اوبو خړوبی له یوه ګړنګ نه وبل ته د مرغانو الوتل دا څومره په زړه پورې دي هغه لا د غرونو په تماشه وه چې تنګي ته ورسېدو په لږه شېبه کې د عربي پانتون نه تیر شو پولې محمود خان ته چې ورسېدو مازدیګر وو کور ته چې ورسېدو هوسۍ سمدستي خپلې مور ته ټلیفون وکړ هغه له هوارې واخیست ما هم ورسره خبرې وکړې هغه ډېره ټینګه شوه ویل یې موږ کره راشئ خو هوسۍ ورته وویل مورې سبا شپې ته به درشو اوس ډېر ستړی یو چې استراحت وکړو ما هم وویل خان کاکا په کور کې نه وو ما وې سبا ته درځو په خان کاکا سلام وایه موږ رښتیا چې ستړي وو د ماښام ډوډۍ نه وروسته په وخت ویده شو خدمتګار ته مو میوې او ځینې شیان ورکړل هغوی له موږ سره ډېر خوشحاله وو په ډېره ښه توګه یې زموږ د کور ساتنه کوله موږ د تنخوا نه علاوه دوی ته ډوډۍ هم ورکوله زموږ اشپزه ډېره صادقه او ښه ښځه وه زموږ په هر څه یې د خپل کور غوندې پام کوو د هغه ایکې یوه لور درلوده میړه یې پخوا مړ شوی وو د پلار کور یې په شمالي کې وو کله ناکله به یې مور او پلار ته راتلل یوه بله خدمتګاره وه چې هغې به د کور جارو کوله او کالی به یې مینځل د ماښام ډوډۍ نه وروسته به خپل کور ته تلله د هغې کور زموږ د کور تر څنګ وو په دې شپه هغوی دواړه موږ په وخت رخصت کړې موږ د شپې خبرونه واورېدل او بیا سمدستي موږ دواړه ویده شوو سبا ته په خپل وخت وظیفې ته لاړم ځینې شیان لکه شات او یو لږ څه د غوا سوچه غوړي مې رئیس صاحب ته یوړل د خپل سفر خبرې مې ورسره وکړې چې څنګه په دروازه ورننوتلم رئیس صاحب راپاڅېد غېږ کې ونیولم لومړی ستړي مشي وکړه او بیا یې راته مبارکي وویله ما وې څه شی مبارک رئیس صاحب هغې وویل د ریاست منظوري دې راغلې ته په لومړي بس کې رئیس مقرر شوی یو ساعت ورسره کېناستم بیا یې راته وویل سبا ته به دې په خپله نوې څوکۍ کېنو نن دې خپله پخوانۍ دنده مخته یوسه خپلې شعبې ته لاړم او په کار مې پیل وکړو لږ ساعت وروسته ډېر کسان راته شعبې ته راغلل او مبارکي راکړه ما سره خو د ریاست د څوکۍ دومره خیال نه و ولې نورو مامورینو ته دا لویه خبره وه په څلورو بجو چې کور ته راغلم هوسۍ ته مې کیسه تېره کړه هغه هم خوشحاله شوه ویل یې زما قدم درته نیک شو د واره رئیس شوې سپوږمۍ راډیو درنو اوریدونکو د شپې داستان د خپرونې قدرمنو مینهوالو د هوسۍ ناول دا برخه مو همدومره وه تر یوې بلې خپرونې او یوې بلې برخې مو په لوی خدای سپارو الله مو مل شه.